اوته فرمایلی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې عباس اے عباسا یا عما اے زماتر الا اعطیکا تا ته یو داله نظر کو یو شی نظر کو دا شوق پیدا کړي الا امنحک الا احبوک تعالی یو تحفه نظر کو تعالی یو هدیه او یو بهترین شی د فائدې نظر کو الا افعل بك عشر خصال طبعا دي اغمزنكم چاگه كي لس لس تسبیحات بھی لکھے یا علماء پا دي حدیث کی لکھ تقدیر اگ دي تاسو تخو بزدو اغنب ہے داد شیدر تنخیمة چه لس گناہون ختم کی دیکھیں با تقدیر بھی ایک دو اذا انت فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك کدا کار دیو کہ اللہ با دی گناہ بخی اوله و آخره لنبیب مبخیر و سرم مبخیر دلوم به در واستنه بیا علماء د موږ د طالبان د لک تفصیل کوم چې دلوم به او اخر په کم نسبت کې غطا سو تداغې ضرورت نشته خو د موږ د طالبان ته موږ واو چې کله دا ذکر شي استيعاب مراد اول اخر قدیمه هو حدیثه زلاو نبی خطاه و عمده ک په غلطه ده نشي وي ک په قصد کړي صغیره هو کبیره هو ک وړی ک غټی سره هو علانیته دا ګناه ک پټه ده او ک ښکاره ده عشر خصال بعض علماء تقدير دي چې تکفر عشر خصال لس گناهونه به ختم کی یا دا د مخک نه بدل دی دا لس لس په هر یو ځای کې دی یو ځای کې پنځل لس اکثریت د لسو دی ان تصلي اربع رکعات سلو رکعات منز بو کې ها دا حدیث پر ایمان الگ ځان پوي کې سلو رکعات منز بو کې دا به نفل نیت او تعالی دا به کم وخت کې دا سلو رکعات چې کم وخت نفل جایز دی صرف پینزو وقتونو کې باندې کې پینزو کم دی یو چنور راخیږي یو دا چنور پسد او درېږي لکه دی وخت تقریبا په کم دوله سنوالا لس منټه دوله سپنټه د پاسه دوله سو پورې زوال چی وته وي یو چنور کله پریوزي درې یو د نور خطو نور پسر او درېدل او د نور پری وته درې ټیمونه خدای شو او یو د مس پسار د مانځنه پس باندې کې او د مازیګر نه مانځ پس باندې کې دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب دی ګوره ښا نور مذاهب کې پکې لګ اختلاف شته دي دا زموږ مسلک دی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا سار د مانځه نه پس او د مازیګر د مانځه نه پس پم نه کې څلور رکعات نفل نیت بس او تړي کله پکې دا راځي چې صلات تسبیح کومه کني پړه کې اصل نیت د انسان د زړه دی چلو کې راوړي بس دا کافی د رسول الله مبارک ته څومره دیتو لکړي د زړه کړي خو زموږ د عوام د زړه نیت کې هغه استحضار نشي کولای نو موږ ځکه ورته د خولې نیت وایو وسلو نفل صلات تسبیح و سرو و موقع و سرو نبی ام پروان اشتا ام نفل چی سلی کئی نو تب سکے تقرآ اگر ان پا کی رسطرہ مقدر کا ونو تقرآ و یو کن استینافی و تقرآ و تقرآ فی کل رکعت فاتحة الكتاب و سورتا ہر رکعت کی بسورت فاتحة و او یو سورت بو سر و لکا منکی عام نفل کو سورت فاتحة او نفل او وصل سورت بو و لومبی دل چې شروع کې سبحانك اللهم بشروع کې نفل کې یاد وساته سبحانك اللهم بشروع کې او پا دریم رکعت چې پاسین اون باز علماء او چې په نفل کې بیا سبحانك اللهم وای کنه مو نو سه پروا پکې نشته دي دا به وي اوس مونږ چې کومه طریقه خو نو اغا په ترمذی کې عبد الله ابن مبارک خود لیدا داغه پر روایت دلته بلد دواړه کول شي دواړه درته خې نتاول با سبحانك اللهم وبحمدك دا بوه بیا با اعوذ بالله بسم الله وے بیا با سورت فاتحه وے الحمد شریف بیا با ورپسی سورت وے نو بیا با سوکے بیا با دا سوکے چی فا اذا فرخت من القراءة فی اول رکعت چلون بی رکعت کی دا قراءت نفارق شے وانت قائب وتولاعي قلت داسب وجه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر خمس عشرة مرة في ذل سكرت بدا ولا علوي دا جدا طريقه لدا عباس ته خيدا د تمخ کې و اغا سان رته بیا ته قرات نه پس په ولا له بسو کرتا وایو من ذل سكرت ور سبحان الله باندې الله ډیر خوشالي کې الله ظاهر عيب نه پات دي الحمد لله چې زمرا كل صفاتونه دي الله له مناسب دي لا اله الا الله خدای سره بل شریک نشته معبود بر حق یا ولا دی الله اکبر الله ډیر لوی دی رخ کلی معنا ورکي دا به او پینزل لس کرتا چې پینزل لس دا وي د رکوت لو نه مخکې د قرات نه پس بیا بس کیږي ثم ترکع ترکعون خیر دی ویل شي ثم ترکع
بیا به رکوع کې وتقولها او دا به اوه او انت راکع چې تر رکوع کې لسکرت به اوه رکوع لاله چې رکوع کې لسکرت سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا رکوع سبحان ربي العظیم تسبیحات کنن وی خیر دی خو خیر دی هغه وسره ووایا که هغه دې مخکې ووي که هغه رسو خو بهتره دا د فقهاوو چې هغه مخکې ووایا ځکه د هغه د رکوع خپل سبحان ربي العظیم سبحان ربي العظیم او ورپسې بیا دا لسکرته ووایا ثم ترفع راسك من الركوع بعد الركوع سر پورتك فتقولها عشرا نلس بيوايا سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد اغينا بس بلسكرة توي ثم تهوي ساجدا فتقولها وانت ساجد عشرا يا سجدي لا لارش سجدك لا سوايا لا ولد سجدي قبل تسبيحات وايا سبحان ربي الاعلى يا بلس توي ثم تسجد ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها عشرا بيا بسر دا سجدين بورتك جلسة وتوي نلسكر تبوي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ثم تسجد فتقولها عشرا بيا مسجدك بلسوي سبحان ربي الأعلى تيوي نلس بوي ثم ترفع رأسك نبيا بسر بورتك بدي طريقة كده دي كده لنبي ركات كي دا دوام سجدين بورتش ننيغ بنودريكي لک بکې نه په دویم رکعت په لومړي رکعت کې د دویم سجدې نه چې پورته شي نیغ بنو درېږي لک بکې نه نو لس کړه تبه وې فذلك 75 في كل رکعت په هر رکعت کې 15 ويا شو تفعل ذا تفعل ذلك في 4 رکعات سلور رکعات کې دا ان استطعت ان تصليها في كل يوم مره فافعل بكتاقت ورد روزانه نو روزانه کوا ګوره روزانه کوا او ففعل فان لم تفعل ففي كل جمعه مره او قرودانه نشکول نافتکی او دل کوا بل رسول الله مبارک دافتی اس ګور په جمله لفظ استعمال کړه نو علما لیکي دې لفظ نه دا معلومه کی چې جمعه ورځ ډیره بهتره شو فان لم تفعل قد جمعه کی نشکول افتکی ففي كل شهر مره نو میاش کی او دل کوا فان لم تفعل او قد اس دې نشکول میاش کی نشکول ففي كل سنه مره کال کی او دل کوا فإن لم تفعل أو قداسي من شقوله ففي عمرك مرة فأمرك يوزلك دا حديث بابو داود شريف كده أو علماء لكي كده ثابت حديث لكي يوراوي دي موسى ابن عبد العزيز لكن دا غم مطالق علماء لكي دي يحيى ابن معين نسائي علامة زركشي شيغا مضبوط راوي دي سقة دي ضعيف ندي حديث صحيح دي بهر كب بعض علماء دا حسن دا مرتبة وتوي فضائلو كده دا حديث نو فضائلو که کمزور حدیث می نو پاگی علماء عمل کئی و حسن و تا اکثر علماء ویلی دی و صحیح و تا علماء ویلی دی در اونو سنگا شو دا طریقه که دا ما تاسو تکموی دا دا سبحانک اللهم بوی او بیا با سورت فاتحه و سورت بوی نو پینزل لس کرتا با دا رکو نو مخ که پا ولالوی یاد بشی بیا لس با رکو که لس که رکو نو پورتا شی سو شو لکا پینزل لس پر رکو کی سو شو پینزیش شو بیا چه لس قومی تا پاس لس بوی سو شو پینزل دیر شو بیا پلوم بے سجدہ کے لس پینزل سلویخ شو دا دوارو سجدو پا میانس کے لس پینزل پانزوس شو دیما سجدہ کے لس پینزل شپیت شو او بیا چه سجدے نا پاس نو درے گی بنا لگ بکینے نو پینزل لس بوی نو سو شو پینزل آویا دا عباس رضی اللہ عنہ تدا طریقہ ترمذی کی امدقہ سے حدیث تھی لیکن کم کہ دا عبداللہ ابن مبارک پر روایت تھی نو آغا بل شان تھی رہی اسنگا دے ادا دے چھو سبحانک اللہم اوے نو پینزل لس با اوے عام زمو علماء دا خی سبحانک اللہم چیوے نسو با اوے پینزل لس با اوے ٹک شو نو بیا پا ولالا دا قرات نپس بلس اوے نسو شو اش میرا رکو نمخ کے پینزل شو نو رکو کے لس نو پینزه دیر شو نو رکو نا چه پاسه لسه نو پینزه دیر شو ٹھیک ده؟ پینزه سلویخ شو رنبه سجده که لسه نو پینزه پانزو نو سجده نا چه پورتشه لسه پینزه شپیتا نو پا دویم سجده که لسه نو پینزه آوه فرق سشو فرق داده چه آغی کرا دویم سجده نا پورتشه نو لس پاوه دل تا اغا لسه دا قیرت نا پس زیل رالد اغا لس کم زیل رالد؟ دا قرات نا پس او دا قرات نا مخ کی پلومبے طریقہ کی پینزل لسو اگا پینزل لس دا رکات لومبی سر لرالا ستاخ و خرجی سنگا دیخو خیاغا کوا درے سوا پورا کیگی
خو کته د قرات نمخ کې وې نو په لومبي دل سبحانك اللهم نه پس وې په دویم رکعت کې سبحانك اللهم ضرورت نشتا نو فاتحین بسم الله نمخ کې وې دریم رکعت کې سبحانك اللهم وې لا خدا خو نو ويم پروا نشتا نو بیا به د قرات نمخ کې وې پینځل لس تلورم کې بیا پینځل لس د قرات نمخ کې او شمیرې بسنګ نو د شمیرو لپاره سب لاس کې تسبیح ګرځي نه ضرورت نشتا بخپل شمیره لیکيږي چې تا لاس تړلی په سینه باندې یو یو ګوتې له زور ورکاوه کنه یو ګوتې له زور ورکاوه بیا بلې لا بیا بلې لا بیا بلې لا بیا بلې خې لاس پنځو ګوتو له زور بیا بل لا پاسانه شو او که لاس دې اویزان دي لکه لو قومه کې چې سړی پاسي نو دا لاس دې په تونانو سره ولګاوه او یو یو ګوتې له زور ورکاوه یو یو ګوتې لا او که په سجدې په ځمکه پراته دي یا په رکوع کې په کونډو پراته دي نو خیر دې په یو یو ګوتې له زور ورکاوه فقها وی که یو ځای کې دی شو انسان دی لکه په اول کې دی پنځل لس یر شو نو ورپسې چې کم ځای دی د لسو نو هلته پنځل لس دا ووایه لس هغه ووایه او د رکوع تسبیحات مخکې ووایه او ورپسې بیا دا ووایه که د رکوع د نه یر هم شو پروا نشته او که انسان لمونځ کې خطا شو سجده سهوه کوله نو هغې کې به نه وې ذکر هغه سجده د صحوه کې بنوي ذکر رسول الله مبارک درې سوه ویلي دي بیا درې سوه نه تعداد زیاتېږي نو دا سوله د تسبیح ما په روژه کې تاسو ته ولې ذکر کړ ما بل ورځ ویلي دي چې په روژه کې د سوله تسبیح وکړه دومره ثواب دی شو لکه د روژې نه بغیر چې دی اویا کره ته سوله تسبیح کړي ګوره زما وروڼو روژې قیمتي کې په لډو باندې روژې مه تېروي په فیسبوکونو او خدای ته وګورئ په دې نیټونو باندې وخت مه ضایع کوئ ضایع کیږي قسم په خدای وخت په نیټونو کتو وخت ضایع شو تباه شو وخت برباد شو هغې په دې تسبیح ولې نه کوې نفل ولې نه کوې ذکر وکړه درود شریف ووایه الله په موږ د رحمت د دروازو میاشت راغورځولې ده او موږ د سر تختو لکه تا باندې د رحمت باران کیږي او ته د سر تختې د قمقل سړی وي نو دا د رحمت میاشت ده لږې ورځې پاتې زما وروڼو د مغفرت د خدای د بخښنې ورځې شروع دي مونږ ټول ګناهګار یو الله ته محتاج یو چې الله ته سوال وکړو چې الله مونږ وبخښه یو کنه یو محتاج نو مهرباني به وکړو دا صلات تسبیح ګور رسول الله مبارک ورته فرمایي روزانه کوه انشاءالله روزانه وکړه او بیبیانو ته او کور زنانو ته ولونو ته او میندو ته وایه ښځې په عبادت کې تکلیف وچې حدیث ورته ورسېږي ما ځکه د الفاظ د حدیث درته ووې نو زنانو ته مو وایه یو یو او په لږ په قلاره کوې بنډې مو وایه بعض فقها وای چې یو ځای کې وسره لا حول ولا قوت الا بالله هم راغلی دي نو که یو کرت دی وسره وي نو ښه ده او که نه وې هم پروا نشته نو دا صلات تسبیح طریقه ده که بیا هم د چانا طریقه خطا شوه نو په خپل جومات کې د خپل امام صاحب نه د خپل عالم صاحب نه دا طریقه زده کړه که لومبۍ طریقه یې راته وخوړه او که دویمه دې کسې اختلاف مه لرئ خپل عالم صاحب نه بله تسبیح طریقه زده کړئ او په دې که خیر انشاءالله العزیز عمل به کړو بس اخیری یو خبره بله کومه ده مونږ خو یې په کم به مونځ کوو خو وخت رانه لاړ تیر شو ادا دی چې د اعتکاف ورځ شپې را روانې دي غالبا بله جمعه به د اعتکاف نه وروسته راځي نو هر جمعات کې اعتکاف کول دا سنت علی الکفایه دی جمعات کې به یو کس خامخا اعتکاف ته کینوي که یو جمعات یو قسم کینه ناشته نو د ټولو محلی والو غاړه د سنت موکده د ترک د پریښودو غاړه بنده ده یو کس کینی دوم کې ناستی شي دریم کې ناستی شي زیاتم کې ناستی شي اعتکاف ډېر بهتر دی زموږ علما د اعتکاف داسې مثال ورکوي لکه یو سړی چې لاړ شي او دې غیر محتاج یو د یو خان او د ملک په دروازه کې کینی که هغه ډېر شوم هم وي او دې ناستې کې نظم کې تر ما مقصد دې نه پوره کړی نو که ډېر شوم سړی هم وي نو وشرمیږي یاره وایي څوک مه دراشه به ځان ته اخلاص کسه ولا ورکه نو الله شوم نه دی الله سخي دی او الله پخپله وایي چې کینی رسول الله مبارک اعتکاف کړی دی رسول الله مبارک دوا ځله نه دی کړی دوا کرته نو په بل کرته یې شل شپې وکړو او بل ځل یې ونه کړه سعارض د وجې نه نو په شوال کې لس وکړو رسول الله مبارک همیشه اعتکاف مدینه منوره کې کړی نو اعتکاف کې سړی عبادت وکړي د کور بال بچ نه لږ ځان لشي خلوت راشي د خلوت ډېرې فایدې دي لږ ځان لشي د مور پلار نه درونو خویندو نه الله ته متوجه شي جومات کې کینی شپه عبادت ورځ عبادت خوب عبادت ذکر عبادت کیودل دام عبادت تلاوت کې نو مهرباني وکړئ او اعتکاف ته کینئ د لیلة القدر متعلق
بل ان شاء الله اند جمعه کې درته بیان وکم که خیر ان شاء الله العزیز. نو یو صلات تسبیح وکاو که خیر او دویم اعتکاف ها اعتکافونه وکه خپل جمعتون آباد کې بهتر اعتکاف په مکه مکرمه کې دي څخه الله خلکو نه پاتې دي. دویم نمبر اعتکاف په مدینه منوره کې دي څخه الله خلکو نه پاتې دي. دریم دل بیت المقدس کې دي هغه زمونږ د لاس او دي. څلورم بهتر په جامع مسجد کې دي او پنځم اعتکاف کې دي هغه په خپل جمعات کې دي کول شي. خو چې خپل جمعات کې څوک اعتکاف کوي طبعي ضرورت نه بار وتی شي طبعي دا چې اودسمات انتظام په جمعات کې نو الا نو بار وتی شي در کوټ یا د لوی اودسمات انتظام کنو نو الا بار وتی شي یا جنابت شلوه به اودسه کې او په جمعات کې د غسل انتظام نو نو بیا بل بغوا غسل لتی شي په جمعات کې بیا بنشي ته ډوډۍ چا له بنځي خلک بوله وروړي دا دې هدا پورې بعضې فقهاو لیکلي دي چې د غسل د جمعې دپاره بمبار نو دي جو غسل خانه داسې وه چې خولې د جومات هغې سې ته وه خوله چې دا کومه حصه کې خلک مونځ کوي نو بیا پکې لمبلې شي او که د خولې د جومات د هغې حصې نه بار وه لکه زموږ د غسل خانې د هغې حصې نه بار ده د پیزار دی کې ده که د غسل خانه د پیزار دی کې وه خولې د پیزار دی ته وه نو ګورې بې ضرورته غسل به هغې کې نه کوي بلکه بعضی فقها وای چې سنت ده جو د جمعې غسل بم نه کوي او کومه غسل خانه د هغه د پیدار دی کې و خولې جمعات طرف ته چې کوم ځای خلک مونځ کوي هغې کې بیا لمبلی شي نو دا بعضې مسائل دي خیر د خپلو علمان هم د تپوس کولی شي او سب متعلق برته د بله جمعه کې مو ویما الله دې موږ له توفیق راکړي.